هر چاته خپل کلی ښکلی، هر څوک وایي زما کلی ښکلی دی او هر یو وایي زما کلی جنت دی او زما کلی کشمیر دی. خو زه به دا وایم چې کډې کلی واقعي چې کډې دی او کشمیر دی. زمونږ په کلي کې 4 محلې دي او تاجو خیل او زکریا خیل او بلړ خیل او پانی پاو. ټول سبزی یو خوش او سبزو کې بیا مونږه تعلق چې کوم نه دا اباخیل سره دی، اباخیل مندړ سره بیا زمونږ پښتنو تعلق دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د بیٹک ټي وي د منیجمنت شکرګزار یم چې هغوی نن دلته زموږ ځای ته تشریف راوړو. زه زړه د کومې د شکریه ادا کوم. زما نوم فیض الحیات دی. کډې یو وړوکی کلی و، نن نه مخکې د دې آبادي 20 کاله مخکې 2000 یا 1.5 وه. د قدرت په دغه باندې دا کلی بالکل پوره دی. یو غاړې ته دې سره پیهور کینال بهیږي او د هغې په داسې یو 200 غزه کې مشهوره بدري ناله چې کومه ده دا بهیږي. انو دې ځای کې فطري سچویشن چې کوم دی هغه یو مثالي دی، ورسره غرم دی او هغه د تفریح دپاره ځای دی. نن 25 کاله مخکې د کلي کې صرف یو پرایمري سکول چې هغه 1939 کې جوړ شو او 2 کمرې وې پکې 30 کاله مخکې تقریبا. بیا ما زما مرګرو سټرګل وکړو نو دا سکول میډل شو او نن پوزیشن دا دی چې په کډي کې ګورنمنت های سکول فار بوایز او انټر کالج فار ګرلز 2 د جینکو پرایمري سکولونه او 2 د بوایز پرایمري سکولونه موجود دي. طالبات چې کوم دي هغه FFSC پورې کډي وندې کې وړوکی کلی کې تعلیم حاصلول شي. اوس موجوده وخت کې د کډي آبادی او د ګردونوا آبادی چې کومه ده دا تقریبا 17000 ده. د کلی خلک چې کوم دي اگر چې غریبانان دي د 40 کناله د 40 کناله زیات ازمکه چې دلته د یو کستن هغه 100 کنال ده او زمونږ دارو مدار د کلی چې کوم دی زیات په بیرون ملک دی. تارکین وطن دغه باندې دی. قطر کې دی، دوبۍ کې، سعودي عرب کې، لندن کې، امریکا کې. نو د فاینانشل دغه باندې دا کله دوره مالدار نه دی، خو دې ځای چې کوم روایت دي د هغې دی پاسبان دي، مېلمه دوست دي او د مېلمه قدر کوي، په دې پوهېږي. دې ځای کې د ډرینیج ډېره لویه مسله. نو یو مین ډرین نیلیج ډیزاین کول پکار دي. د خرګاړې ورته مونږ وایو زمونږ د پنجپاو محلې نه بره خو هغه اعراب چې کوم دی د هغې مسله هم فی الحال اوسه پورې حل نه شوه. نور اسکولونو مسله سهده پورې برابر ده، ولې چې زمونږ ملک کې د حکومت دومره وسایل نه دي چې ټول سرکاري اسکولونه دغه کې. ډېر کار زمونږ چې کوم دی هغه په پبلک اسکولونه دی، ولې چې تقریبا 300-400 طلبه په سرکاري اسکولونو کې او نور زیات چې کوم دي په پرایویټس کې دي. نو هغه کې دغه کېږي. لویه مسله فی الحال چې کوم ده یو خدا ده چې غریب خلکو لپاره یو قبرستان نشته. دغه رنګې ګراوند چې کوم دی دا د ځوانانو لپاره یو ډېر اهم شی دی. انو چې یو ډېر لوی ګراوند نه فی الحال دی وړوکی وشي د 10 کنالو 3 جریبه 4 جریبه. دغه رنګې اعراب دا مسله ده، دا حل کول غواړي. بجلی ټرانسفارمر دي، دا ضرورت دی د خلکو، ولې چې ګریجولی ټایم ټو ټایم دغه ډیمانډز او ضروریات زیاتېږي. کډې کله چې کوم دی دا په خپل ځان ګیر چاپیره سرسبز و شاداب دغه دي او کدی کې مونږه د کمیونټي لیول باندې چې څنګه مونږه کوو ما سره ډېر ځوانان مرګري هغه خډي بیټران دي. ما مولا تقریرونه لیکل. اوس ماشاءالله هغه په خپل خزمه دار خلک دي او د کلی کې مخکې ګریډ 17 یو افسر نو، اوس دی الله فضل دی دې ځای کې میجر جرنل شته، کرنل شته، ډاکټرز پکې شته، وکیلان پکې شته، قابل سټوډنټان پکې شته، ډینټل ډاکټر. انو دا پروګرس په نتیجه سره او د اویر په وجه زمونږ کله د آبادی په لحاظ
او د ایجوکیشن په لحاظ اگر چې ناخوانګي ډیره ده خو بیا هم چې موږ کمپیریټیولی وګورو انو هغه زمونږ چې کومه د ایجوکیشن کې ریشو ده هغه بنسبت د نورو نه ښه ده بده نه ده څلور دي پنجپاو تاجو خیل زکریا خیل او بلړ دا څلور مشرانو زمونږ د محلې زمونږ د چم چې کوم مشرو د هغه نوم پنجو خانو تاجو خیلو چې کوم هغه تاجو بلړ خیلو بلړو او زکریاو انو دا نمونه اکر روان دي او دا ټرایبس چې کوم دي دا مرغوز کې مشته کوټه کې مشته پنجپاو نور کلی کې مشته انبار کې مشته وړو کې لاور کې مشته کوټه کې مشته ان زمونږ د نیکنوم چې کوم هغه پنجو بابا او خپل ینګر سمې دا خواسته چې ټوپک تماچی دا شوق پرې دی دنیا لړو خطا سپمې ته خلک سمندر کې ډیګینګ کوي او مونږه اکا وړو خبرو کې یو بل وجنو او د انسانیت هغه کارونه چې کم پکار دي چې د انسانیت معراج دی هغه نه مونږه رستو یو دل خانم دی د کډی کلی اوسیدونکی ماشاءالله خلک پوه شوي دي هر طبقه لکه غریب مالدار خو خود دي خو غریب هم پوه دی چېرې دا لازمي شی دی که نه زندګۍ سره لازم ملزوم شی دی تعلیم نه بغیر خو یو سړي که ډېر هنر کړی یا نور څه هغه ورسره څه ډیګرۍ وي دغه خو تعلیم خو بس دی که نه مست دی زه د کډی کلیم زما نوم حیدر خان دی او د پنجپاو چم یم او زمونږ د کډی کلي یو لږه غوندې آبادي ده د 6000 نه تر 8000 پورې زیات نه زیات آبادي ده او دې کې ټول خپل خلک ته یو رشته داران دي ورک راي ځکه چې دا زوړ کلی دی نو د ورک راکړې شي هر چا سره یو بل سره شته په دې وجه په دې کلي کې دشمنی یا داسې څه جنګ جګړه خاص چا سره نشته او داسې یو مسله پکې شروع ده خو هغه هم د بهر سره ده د کلي دننه خلکو سره نه ده او د ټولو معاملونه پاک کړی دی په دې کې چا سره څوک داسې څه معاملات نه کوي څه دوکې نه کوي دروغ نه کوي ډېر ښه کلی دی او بل یو بل سره ډېرې رشتې دي ځکه چې دا وړوکی کلی دی او د ډېر وخت نه آباد دی نو ټولو یو بل سره رشتې دي کډی خو تقریبا څه د 2.5-3 کالو پورې کلی دی د دې نه مخکې جوړ شوی کلی دی پخوا خو اسیم دا خلک په داسې یو خوا تلل بل خوا به تل دا کلي ډېر وروستو بیا دغه شوي دي داسې دا کلي څه جنګونه جګړې به پخوا علاقایي جګړې به وي او د قومونو جګړې به وي خو بیا به په خپلو کې د قبیلو جګړې وي د تپو جګړې به وي داسې به پکې راتلي خو علاقایي غوندې جګړې به وي نو زمونږ دا کلی مو تقریبا یو 300 کاله د دې وشو چې دا آباد شوی دی دا پنجپیره دره زمونږ د کلي نه ډېر وروستو آباد شوی خو به هر حال دا پنجپیر هم یو ځای نه بل ځای نه راغلی دی آباد شوی دی کډی زمونږ چې کوم دی د دې او د شاه منصور دا یو خلک دی یو او دا زاړه کلي دي د 300 کالو 300 کالو داسې خواوشا کې دي څلور محلې دي خو آبادي چونکې وخت تر وخته ډېره زیاتېږي نو محلې پکې خپلې ذاتي محلې پکې څلور دي خو پنځمه پکې یو محله ده چې هغې ته چنګڼ وایي نو چنګڼ کې چې کوم ده نو خلک دي هغه مو یو بلړ خیل دی یو زکریا خیل دی تاجو خیل دی او پنجپاو دی پنجپاو په ټول کلي کې یو لویه محله ده او بیا د چمونه پکې دوه د جوړ شوي دغه بلړ خیل پکې چنګڼو سره وشمار شوي دي او دا تاجو خیلو نه یو لنډی چم جوړ خو بهرحال دي تاجو خیل یو چم په دې کډی کلي کې چې کوم دی انو ډېر ښه روایات دي د وخت چې څه داسې مسله راشي نو 2-3 کسان هغې له ورشي د پښتو د دستور لکه پښتو څه شی دی دا یو شریعت دی دې ته موږ پښتو وایو ځکه چې پښتون داسې یو قوم دی په ځمکه چې دی د ځمکې په هغه سر کې که په شغرب کې او که په مغرب کې نو دی به مسلماني نو د روایاتو مطابق د دین د روایاتو مطابق که څه مسله زموږ د کلي کې راشي
د پښتو هر ملک کې خو بهرحال زمونږ د کلي کې نو د هغې نه مخکې چې هغې کې هغه شی زیات شي نو 2-3 کسان هغې کې مست شي او هغه شی ډېر په اسانه او ډېر په ښه طریقه باندې هغه پاک شي او هغې کې څه مسله مخکې لاړه نه شي بلکې خبره هغه ځای کې ختمه کړي. نو دا زمونږ د شریعت او د قرآن هم دغه مسله ده فیصله ده چې 2-3 کسان د 2 مسلمانانو منځ کې که څه شی دغه جوړېږي تنازعات نو تاسو له منځ ته ورشئ او تاسو په دې کې خپل پوره کوشش وکړئ. دغه زمونږ د پښتنو روایات دي دا موږ چې وایو چې دا پښتو ده نو په پښتنو کې بل شریعت نشته دی کې صرف د نبي علیه السلام شریعت دی. موږ وایو خلک اخر دا خو پښتو ده که نه نو دې کې بل شریعت نشته. پښتون چې هر یو یا د نبی علیه السلام په مذهب چې هغه هر ځای اوسي. زمون کله چې کوم دی دا کډې کله دا ډېر ښه کله دی او دې کې هر سړی ډېر میلمه دوست دی. مسافرو له یا میلمنو ډېر زیات تابنه کوي که په خپله اوچه ډوډۍ خوري خو میلمه له به ښه مزېدار ښه پوره دغه کوي. نو زمونږ کلي کې دا میلمه دوستي لږ د حساب نه زیاته ده په نورو کلو کې. او بل د میلمه ډېر خیال ساتي که چې ته اکسیډنټ کې د بل کلي خلک چې ته څه مسله وشي او کډي ته راشي نو د کډي کلی چې کوم دی هغه د میلمه خیال ساتي د خپل خیال د خپل بنده نه ساتي چیرې ځکه دا زمونږ میلمانه دي نو دا ډېر میلمه دوست دي په میلمه تاوان کوي خرچ هم کوي او هر قسم بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم سیاب دی او زه د کډي کلي د پنجپاو محلې سره تعلق ساتم او د فدا احمد د پرنسپل پاتې شوی دی د هغې برخوردار یم او دې وخت کې ډایرکټر ایډمن یم په اسلام آباد الکتریک سپلای کمپنی کې. زمونږ کلی یو ډېر وایبرنټ او ډېر مزیدار کلی دی. که هغه تاسو د لوکیشن په حواله باندې وګورئ نو زمونږ کلی بهترین لوکیشن دی. موږ سره دې وخت کې د الله پاک طرف نه یو بهترین دغه دی نیچر موږ سره خدای پاک راکړی. موږ سره دې وخت کې غر شته، دې وخت کې موږ سره بدرای شته، دې وخت کې نیر شته. وخت لپاره موږ سره سوره ینګسټرز دي کشران مشران دلته کې اکثر په دې بدرای په غاړه د نیر په غاړه واکونه کوي. نو دا زمونږ د کلي الله پاک پیدا کړی داسې یو لوکیشن باندې دی چې هغه ډېر بهترین لوکیشن دی. بل په لارو په حواله باندې که تاسو وګورئ نو هم هغه چارچاپېره نه زمونږ د کلي ته چې کوم دی نو لارې دي اکسس دی که شاه منصور نه دی که د صوابی نه راځئ که د ټانکوای نه راځئ نو زمونږ کلی بالکل په یو سنټرل لوکیشن کې دی. نو زمونږ کلي کې الحمدلله ایجوکیشن لیټرسي ریټ چې کوم دی نو ډېر بهترین دی. سکولونه پکې اول ډېر لږو خو بیا زمونږ چې کوم یو والدین به دې کلي کې پخوا کېده هغه به فیضل کاکا جي ارګنایز کو هغې کې به زمونږ څومره ینګسټرز چې وو هغوی به تقریرونه کول هغوی به چې کوم دی نو راتلل دلته کې به هغوی د ګرومینګ او لرنینګ دپاره یو ډېر ښکلی ماحول ورکو او وقتاً فوقتاً به هغه مطالبات هغوی کول چې یاره موږ ته را سکول هایي کوي نو الحمدلله د هغوی په کاوشونو باندې بیا زمونږ د کلیوالو مرسته باندې زمونږ دې وخت کې په کلي کې هایر سیکنډري سکول لکه مطلب دا شته د جینکو های سکول دی، د الکانو های سکول دی، پرایمري خو پکې 115 دي. دانش پبلک سکول نوم زه ډېر ضروري ګڼم چې دلته کې پرایویټ سیکټر چې کله راغی نو هغوی دا سکول دې وخت کې هغه ټایم کې څه نه خو دا فاروق استاذ دی او احتشام لالاجي دي ټولو چې کوم دی مشترکه یو ایفورټ و. دانش سکول هم ډېر یو کنټریبیوشن دی. دغسې دې وخت کې ادم خان استاد چې کوم دی زموږ په کلي کې نو د سکول په حواله باندې هم زموږ کلی الحمدلله ایجوکیشن په حواله باندې ډېر ښه دی. لکه زما والد صاحب خپله پرنسپل پاتې شوی دی، غلام سرور کاکا جي پرنسپل دی، فرمان استاد جي دي، غزا دي، جهاد لالاجي دي. دا ټول یعنی دا زموږ د کلي یو لویه اساسه ده، دا یو کلیکټیو وزډم ورته وایي او هغې په بنیاد باندې زموږ په کلي کې الحمدلله ټول خلک ډېر پرامن خلک دی، ډېر مینهناک او ډېر زیات چې کوم دی نو قدردان خلک دي. سپورټس په حواله باندې به زه خصوصي خبره کوم چونکې زه د خپل کرکټ د کرکټرز کرکټ کلب چې 3CK په نوم باندې مشهور دی، زه د هغې خپله پریزیډنټ هم یم او پاکستان کرکټ بورډ سره افیلیټډ هم دی. دغسې موږ سره برایټ کرکټ کلب دی، ډېر پخوانی کلب دی، حسین بادر دي او حبیب خان لالاجي دي او دا ټول سینیر کسانو به شاهجهان لالاجي دي، هارون دي، دوی به پکې گیم کولو. نو دا مونږ ته هغه وخت نه جراثیم دلته کې را ټرانسفر شوي دي او الحمدلله مونږ چې کوم دی اوس مخکې بوزو. مونږ سره توصیف دی کې غټ کنټریبیوشن دی، راشدي زه په خپله باندې او زمونږ د کلي مشران وقتاً فوقتاً مونږ سره کنټریبیوټ کوي.
نو چینجز ډیر زیات راغلي دي چونکه ټیکنالوژي دور دی او کلچرل ویلیوز چې کوم دی هغه نه دی پاتې په خو به وتري وي مشران به ناستو بیٹکونه به او خلک به کې چې کوم دنو مشران به خبرې کولې او ریدي به هغه به ترانسمیټ کېدی ټرانسفر کېدی به یو نسل نه بل نسل ته خو دا ټیکنالوژي دومره ابرپټلی چینج شو چې هغه ایڈوانټیجز هم ډیر زیات دي لکه زنن تاسو سره د خبرې کوم په یوټیوب چینل باندې یا په فیسبوک باندې یا جرنل سوشل میډیا باندې دا غ ایڈوانټیج دی مونږه په امریکا کې کینیډا کې دوبۍ کې خلک ناشتي او غي مونږه چې کم دی اورو خدایي یو ډیس ایڈوانټیج دار هغه چې مونږه په خپل کور کې خپل والدینو سره ناستي او اکثر عموما مونږ چې کوم په فیسبوک باندې لګیایو په موبایل باندې لګیایو خور را نه پاتې دا رور را نه پاتې د ماسی کاکا دا رشته اقدار چې مونږ غزه مونږ ډیر زیات چې کوم په ډیکلاین باندې روان دي په خوا داسې زونه نو په خوا مینه ولګ زمونږ ینګ جنریشن چې کوم ډیر زیات پوتنشل دی پکې لکه زمونږ په دې کلی کې الحمدلله ک ډاکټرز وګوري ک ملټری افیسرز وګوري لکه حافظ دلاجی دلته کې لیفت میجر جنرال له آفتاب دی او بيد دی داسې هدایت دلاجی زمونږ ډاکټر چې کوم دغه کرنل بشر اوس مونږه خیر البشر زما شاګردوم دی غوم چې کوم دی اوس آرمی ته تللی ډیر ماشومان دي دا زمونږه اساسه ده خو زه د خپل راتلونکي چې زمونږ کم جنریشن دی هغه ته زما دا ریکوست دی چې خپل ټایم وپیژني د هر یو سیز یو ټایم دی یو موقع ده زمیدار خپل پټی ته چکم دی په ټایم باندې وبور کوي په ټایم باندې تخم په ټایم باندې سره ارسو نو دغه فصل ډیفرنٹ یونیک ټولونه خو فصلي نو خبره ده سه دغه سي زمونږ د دین لپاره خپل ټایم دی زمونږ چې کوم دی د قران د سپورتس لپاره خپل ټایم دی نو زمونږ کله الحمدلله ډیر خمشران دي زمونږ ډیر خواږه مشران تیر شوی دي لکه نصیر بابا وزه خصوصیات کم زمونږ په مخه د مخه مشرو اقبال کا جی الله دې وبخي هغه مشران زمونږه کرکټ کې زمونږه صرف مشرو هغه الله دې وبخي نو دا ټول هغه لاړل خو مونږ به دا هغه ښه کارونه چې کوم دي نو ان شاء الله تعالی ټول به مشترکه تور باندې که زمونږ کلی خلک بهر دي که په کلی کې دي نو د مینې محبت ضرور ولای او د یکجهتۍ مظاهره وکړو ان شاء الله تعالی د کلی قسم مسایل پریشانای نو په خپلو کې حل کوو او مینا محبت دا به قائم دائم ساتو ځکه چې زمونږ د کلی نوم په قدردانو خلکو باندې مونږ یادېږو ملما دوست خلک یادېږو نو صرف ملمستیا نه ده اول خپلو کې یو کېږو نو د ملمستیا مونږ ته اسانيږي تاسو ډیره مننه